غیرت ځان لشي دی. یو طرف ته سهیل خان افریدي او بل طرف ته شاهد خان افریدي. سهیل خان افریدي چې د غیرتي خاورې د خیبر پښتونخوا د افریدي قوم نه یو ننګیالی، یو ځوان، یو ظالم جابر له په سترګو کې سترګې اچولو والا سهیل خان افریدي. بل طرف ته شاهد خان افریدي د اسټابلیشمنټ کوترې او د اسټابلیشمنټ سپی دغه اسټابلیشمنټ او دغه فوج ته سهار او ماښام اوچتول کوي چې دغه تعریفونه کوي. دغه بې غیرته شاهد خان افریدي ته د خیبر پښتونخوا د تیرا، د باجوړ، د وزیرستان، د اورکزو هغه خویندې میندې او د خپل د خیبر افریدو هغه بېوسه او لاچاره خویندې میندې، هغه یتیمانان، هغه شهیدان، هغه ورته نه ښکارېږي چې دغه ظالم جابر نظام والا شهیدان کړي دي، خویندې میندې زموږ کونډې کړي دي، بچي م یتیمانان کړي دي، بچي راله شهیدان کړي دي، مدرسې، علما او دغه اپریشن دغه ورته نه ښکارېږي. دا هغه افریدي دی چې دی به په ګراونډ کې نه و نو موږ به میچ نه کتو، چې دی به په صفر باندې آوټ شو. دا د انډو مشین د اسټابلیشمنټ کوترې او د اسټابلیشمنټ سپی نو موږ به میچ نه کتو. خو عزت او ذلت الله ورکوي. نن ټول قوم د دغه شاهد خان افریدي نه نفرت کوي او د سهیل خان افریدي سره مینه کوي. ولې؟ الله تعالی فرمایلی دی وتعز من تشاء وتذل من تشاء. ته د حق سره ودرېږه نو قوم به ستا سره مینه کوي او الله تعالی به تاله عزت راکړي. او شاهد خان افریدي ته الله تعالی ورکړی عزت د خاورو سره خاورې کو. لعنت دی په شاهد خان افریدي باندې.